دا موبایل تاسو ته ښکاري؟ دا موبایل په چارج کې پروت دی. زه دا موبایل پټوم، ګورئ ورته. تاسو ویلکه دا خو ما پټو دا موبایل، داس چل وشو. دې کې خو څه پولیس راباندې راغی. اوس دغه موبایل دلته کې غلی پروت دی. ټیک شو؟ دې موبایل له څوک هم ګوتې وروړي زما د اجازت نه بغیر، دا موبایل به ماته اواز کوي. ګورئ ورته، ګورئ. ودیدو پندومه. یعنی که زما دې موبایل ته بغیر اجازه، زما د اجازت نه بغیر دې موبایل له څوک ګوتې وروړي دغه اواز به کوي. موبایل ما په خپل جب کې کېښود. وګورئ اوس دا موبایل غل زما نه راوباسي، لکه مطلب لاس یې راوړو پټو. یا تاسو اکثر په بسونو کې یا په ګاډي کې په ځای کې او ستاسو نه غل راځي او ستاسو نه د جب نه د موبایل لالي ګورئ ورته ښایي غل راغی. ګوره زما موبایل پټی ښه، ګوره لاس یې ورښکته کو. ګوره اوس موبایل رالي ګورو ښه، او ما ته پته نشته. ګورئ ګوره موبایل وباسي ښه غل نه غل زمانه موبایل ایستو، आवाज یې وکړو. بند مې کو. یعنی که ستاسو د جب نه څوک موبایل علي، ستاسو د ټیبل نه یا په چارج کې تاسو موبایل ایښودلی څوک یې درنه پټوي، نو دغه ټریک راځي زما سره یې زده کوئ. که ویډیو مو خوښوي د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. داسې ویډیوګانو دپاره پیج او چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته داسې ویډیوګانې میلاویږي. نو راځئ چې دغه طریقه یې زده کړو. د دې نه مخکې به تاسو داسې کار وکړئ چې تاسو به اول په پلی سټور کې دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. څه به وکړئ؟ دغه اپلیکیشن نوم دی انټي تفت الارم. څه به ولیکئ؟ وګورئ ورته انټي تفت الارم دالې لاندې درته راواوړېد. ګورئ ورته. ټیک شو؟ داسې اپلیکیشن به تاسو سره ګورئ ورته انټي تفت الارم. دا وګورئ د اپلیکیشن ته دا به انسټال کړئ. ټیک شو؟ 5 میلیون ډاونلوډر دی، یعنی مطلب 50 لک خلک استعمالوي. انټي تفت الارم به تاسو ډاونلوډ کړئ. زما سره ډاونلوډ شو. څنګه ګورئ اوپن به کوي. وای نو ګورئ دا لاندې دلته نه اوکې کوئ. په دې کې به تاسو ته راوړي اوکې. دا به اوکې کوي. تاسو ته مخامخ داسې راوړي. یو دی چارجر ډیټیکشن موډ، یو دی موشن ډیټیکشن موډ، او یو دی پروکسیمیټي ډیټیکشن. دا درې واړه دي. دا د چارجر هغه دی، ما تاسو ته طریقه وښوه. دا د حرکت هغه دی، او دا د جب نه د راایستلو هغه. دا به څنګه ان کوئ؟ اول به دې ټول له به یو پیټرن ورکوئ. اوکې پیټرن به ورکړو. په دې کې په دې به کلیک کوئ او بیا به یو پیټرن ورکوئ. چې کله بیا د اواز کوي نو تاسو به بیا بندوئ. کنټینیو کنفرم 2 پیریخه یو ځل بیا. ټیک شو؟ او کنفرم. ټیک شو؟ نو اوس دا ګورئ زه دا موبایل په چارج کې ږدم. ګورئ تاسو ته پریکټیکل طریقه راته ښیم. ګورئ ښه دا چارجر دی. چارجر مې راواغست، دلته مې کېښودو. دا د ټول نه اسانه طریقه را دی دا ده. ټیک شو؟ اوس ګورئ دا زه په چارج کې ږدم کې مې ښودو. صحیح شو؟ دا ما په چارج کې کېښودلو. اوس دا چارجر ډیټیکشن موډ ځان کوم. ګورئ ورته په دې به کلیک کوم آن شو. اوس دا سکرین تاسو بند کړئ. ګورئ بند مې کو. ټیک شو؟ یا بند کړئ یا بند نه کړئ. ګوره دا ما بند کو. اوس چې سره دې نه څنګه دا چارجر درې کومه دا به اواز کوي. ګورئ ورته आवाज کوي که نه؟ واپس داسې بندېږي. بند شو. یعنی کله چې د دې نه چارجر لرې شي دا به دقه شانتي به اواز کوي. چارجر ته چې څوک هم درې کوي دا به دقه شانتي اواز کوي. صحیح ده؟ ښه اوس به دا موشن ډیټیکشن څنګه ان کېږي؟ لکه مطلب موبایل چې کله تشې پروت وي او څوک یې راوالي په لاس کې نو دا به ورته اواز کوي. یعنې ستاسو د اجازت نه بغیر. نو ګورئ په دې به داسې کلیک کوئ. دا اوس اکټیویټ شو. نو خپل موبایل تاسو دلته کېږدئ او بند یې کوئ. ګورئ ټیک شو؟ دا اکټیویټ شو. اوس دا موبایل زه رالم. ګورئ ورته بند شو. ټیک شو؟ دا دویمه طریقه شوه. درېیمه دا طریقه ده که چېرته ستاسو په موبایل په جب کې پروت وي او مطلب څوک یې درنه غلی درنه راوباسي، دا به څنګه کوئ؟ به څنګه ان کوئ؟
نو ګورئ دا لاندې درته ښکاري په دې به کلیک کوئ دا به اکټیویټ شي دا به ډایرکټ جب کې به د موبایل کیږي 5-4 سیکنډونو کې او دا موبایل به داسې بند کوي به جب کې نو اوس دا چې ستاسو د جب نه څوک هم راوباسي که نه دا به اواز کوي داسې ټیک شو نو که دا اوس په جب کې نه دی زما نو اواز نه کوي چې کله دا زه په جب کې نه نو دغه اسانه طریقه ده بالکل اسان اپلیکیشن دی هېڅ پکې نشته دغه یو ایډ پکې راځي بس ایډ به ترې کوئ او د دې ټول نه زبردست کار زما څه خوښ دی چې کله دا موبایل تاسو په چارج کې کیدئ او څوک یې د چارجر نه راوباسي که نه دا زما ډېر زیات خوښ دی نو تاسو ته پته لګي چې زما موبایل له چارج نه چا وویستلو نو ډایرکټ فورا تاسو خپل موبایل له راتلی شئ او کتلی شئ چې چا راوویستلو د چارج نه نو دغه یو اسانه طریقه ده د دې اپلیکیشن دغه بالکل اسان تاسو ته مې طریقه مښودله انټي تیفټ الارم که ویډیو مو خوښه وي د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او د داسې ویډیوګانو دپاره یوټیوب چینل علي خان افیشل او دا پیج ځان سره فالو کړئ